نشوه خره وطن جنکای به دګکینه ملګری دره د افسوس خبره دو دره د شرم خبره دو چنان د خپل عزت او د خپل غیرت ته پورا د میش وانګ مانګ رور تر وطن یدی نو بیا میشتا د سړی نوم رکول نه دی پچار زکا چې دا ښځینه چې رور ته روتلې میش په کرشه سړی نشته چې ار ووځي او په دغه وزیر او په دوړ او په دا پشتوله کوم وګرځي نو ملګری یې په سړی باندې خو وینه څښلې دې شي ملګری یې په سړی بره خو هتکاړې څښلې دې شي ملګری یې سړی پروټ څښلې لیدل شي نه داس چې د میش خواندې مانجې پروډې لا شنو سي ملګری ملګری جنگ یا د فوجي د طالب خبره فوجي او طالب د یو کر خالتي ملګری په داسې هیڅ شاک نشته چې کله فوجي یا طالب د تو څنګه ماړه وخوري بیا سابو لوکل چک پوز در طرح یا ای چه باری پلونای کمانڈر در اغلای و مانه ده وردو نو چه در سر اخپلی استای بیا کلا تا سر الور چه میر ما جنگا ویده نو کلا یوه کرنل تا سیادی وکه یوه میجر تا سیادی وکه چه پدخ کرش طالب دای بیا سابو طالب ریکار در طرح وڑای وی چه باری خود پا مو سیادی کری و ویس چوڑا تا تایور شا چې دمره سره خپل وستای د دا د وزیر د وړې خواندې مانګې او دا سوانون مزید ما به عزت کړی ملګری دا د تېر خولې ولا دا د تېر مخ ولا دا خو دمره دلا دی چې د تو د تېر سره په صندوق شه دای طالب غوړي د شرم خبره وکړي په تورینه نشه ستړی پلګډر نشستړی نن د میش د ښځینه د صندوق نظر پټاوی ملګری یقینا نن د خبرې ورځ ته نه دو نن د سپړې ټکولې ورځ نه دو نن پچار وا چې په دا خوره میش توس مړوای نه چې د میش توس دا خواندې مانډې وروته یوې ملګری بلا تر پلانګ شمی بله دمره د غیرات شولی چې د موې تو د عزت ډکه خیر میر د خپل حق ته پوره روځي ویله د وزیر د دوړ دا شان و د وزیر د دوړ دا غیرات و چې په خجیره شو په یوه ښځینه تکلیف و د وزیر د دوړ لشکارو روان شو او د یغه ښځینه پښتنه وی د وزیر د دوړ نه کړله او نن میش د بلې بلې شپې روغلی پنجابای چې نه د شپې پاته لګي نه د نسل پاته لګي او د یخ د لوته د میش خواندې مانګې پر روټي لا باندې پراتې دي ملګری ډېره د شارم خبره ملګری داسې وخت هم تېر کړو داسې ژوند هم تېر کړو چې کله د وزیرستان خواندې مانګې د دغ ځینه پپشره ونوې ځای د پلور نه ورکوو مرد بچینا ورکوا او ډېر مالی مې نه مالی مې بې عزتې مشتر ورسه دلې خود سر دې پورا د امن دې پورا خدا ریاست دا د دان نمبر 1 فوج ډېر په بد قسمتی سره چې دولته په 270 نه وزیر دا ور په ټارګټ کلینګ شه مرشول مشرون ځوانون علما کرام خو ملګری د دې یخ پښتنه نه وکړله دولته چې د په خپله چوکشه بانګ ورخلوص شي دای خو دمره دلا دی میش خو په دم ما وژغیرې خو دا دلا خپل فول نه شي ژغیرلی ملګری ملګری دا جنگ د طالب نه دی دا جنگ انټیلیجنس ادارې په خوښه شي دا د ایم آی د عیسائی د سی ټی سی په خوښه شي ویلے چې په بویا شه سره زار دی مش په خوشی ورته چې دا سره زار ډیر کی خو د
میستر سره و دلتا نرما مجبوره و شریه شرم پچار دای یکینام چه پدا خوب را بنده میستوستا جوان تیرا ول ندی پچار که ساری وی پچاش ساری دیو وی بیتر سره ننگو سه روو زه اول گلی و دولتا پا میش لگی پدا خوب رو اول وینه ده میش دست را تیجی مرگیه بیا پتر سارے نا ڈارن وی دیکھ پلے خوان دی مان دی پشتنے نا وی نو بیا مشتا جوان تیرا ول نوی بچار تر برا زیستا خو چه زیادہ ویل در تا وکڑا تر برا زیست خو چه زیادہ در تا وکڑا لا بیا و دی ٹپک پشر و خستا ہے و تن نل دیکھ پلے خوان دی مان دی پورا پرور نشکلی نستلائی نو پمیر نا بغیراتا بخشتا ہنا بلگا میش پال یه مان دی روست دی دولا دنیا پا میش را خیجی پا میش دخوان دی مان دی پرا نشی رو وستلای نم دی میش پان دی مان دی رو وطن تا مجبوری دی ایا دی دوز پت ماشه و اصلی تیب سا شمل گریه ادی دو دی وزیر دی دوار نوم سا شمل گریه مزید خبر دیره دی سخبل خبر نکو خود خدای دی پرا چپکی موریز یه مار در تلی کلای بی کدا دے تر مخی لوسا یا مار در تلی کرائی و امڑے جاؤو کدا دے بلچا دے لوسا مار در تلی کرائی و امڑے جاؤو کنوی چھ دے تو خوان دے مان دے پرور نوستے وی دے پا ہتکارے شا جل در دیو خوان کو مل گئی دے دا میش پا جل شا بھی مل گئی سنگا دا چھ دے میش تو خوان دے مان دے نوستے وی و میش زمتا سڑی تیب نوم ورکاوی نوستن چی میش تا سڑی تیب مل گئی اندے بچا مانا نا شکریہ